وزیری تیخیل شاخ پتل خیل بانو دغه نامیزو ولی دا پشکیک سے ملکیات چی کم دائی دی وڑی کی دا ملکیات دی علا دائی دا دی میز دائی میز دی وڑی کی مسی و میز دی عدلات سے پرکوٹ سے کیس لگیا دائی و دی کیس نبادا میز تا پتا ولگی دائی چیز پر کائی تعمیرات کوئی میز پاک سے پداب نی میز تیو خوز کی دو دی عدلات سے آغشتے دی شکی پتونک سے موجود دو و د پیازا پټرونک شې موجود ده منځلا په پکیو سره هم ته وخاره ستلی وی او دا غاس پرکیو نه نه خل مسجد کوم ته وی جرګالا ژلیوا په جرګاک شې مصر امریکاک موجود ده او وړې چې کوم ته دا وې چې تاسو خپل شای ده خپل شی بلې مشته دا وه مولا نشه و دې موجود ها سپر کا کوم دې میزو په شیکې تمیرات کو میز دا پیلکی حکومت وادا کومینتا چې دا سپرکای دا مانیشی مسجد دا هم مانیشی مجد شینا مجد خپل حق دای و کاشات سکی ساوی کانونی و رواجی انشاءالله مجد تا تایوری نوستی اچا سخبر آوی مجد انشاءالله خبر آوی سرکی که عدلات شیع و سرکی پا تونک شیع کی پا کند شیع و سرکی پا کون شیع و سرکی پا غیر دونی مجد انشاءالله زغار نکی هنکارین نی و میش و دا کومیناتا ها دا پیل رای چی و دا خلق تا نصیحت مکی چی دا میش شینا دا و داری دا ووسا دا چی پکی و دا لوری کسی ندی دا دا کانون دا پین کسی دی و حکمت دا میش دا سول کی چی دا میش کسا وار ووی و دا میش پا کسا غاور وکی و دا میش حق چی دا میش حق دا خلق تامانه کی و دا میش دا خپل حق رک رولا کو ستیر کوم تا دا پیل دا مسجد تا هم وزیر تا هم باقی میشتر انشالا کاغذ موجود دی آج اکتنا میگه انگریز جنگشن ای جنگشن دی واقع کاغذ نقشه میشتر موجود دی پلو شی دی شکر راسا ای دلات کاغذ راسا دی چه دا وکار میشتر موجود دی اگه بوجود دی میشتر جوتای نکو و ندار سر اکیزی دا میشه اکمتا اپیل دای و دا کمینتا مو اپیل دای چه دا میزو پریود و دیمیز رو و دیمیز کسا دوار وارد.